السلام علیکم دوستانو د میسټر افغان چینل ته ښه راغلاست. دوستانو موږ له کاینډز اف نان څخه نن ورځ ابستریکټ نان وایو، یعنی وات از ابستریکټ نان. خلاص نوم څه شی دی یا اسم مجرد څه شی دی دوستانو؟ اردو د ډیفینیشن په لور. ډیفینیشن یعنی تعریف. Noun that cannot be seen or touched is called abstract noun. هغه اسم چې لیدل یا لمس نشي خلاص نوم بلل کیږي. دوستانو نه مونږ لیدای سو او نه لمس کوای سو، یعنی په ساده پښتو کې مونږ ورته وایو یو شي څخه مونږ لاس نسو لګولی یا مونږ لیدای نسو، هغه ته مونږه ابستریکټ نان وایو. مثال یا اگزامپل پرایډ، ویاړ. دوستانو مونږه خالی دا لفظ وایو لیکن که ورسره ټچ کیدای نسو او نه یې لیدای سو. پرایډ، ویاړ. لکه ټیک پرایډ ان مای ورک. ټیک پرایډ ان مای ورک، زما په کار فخر وکړئ. دوستانو ویاړ یا فخر دا خالی مونږه وایو لیکن که نه یې لیدای سو او نه ورسره لګیدای سو او نه یې لمس کوی سو. دوستانو دې ته وایي ابستریکټ نان یا خلاص نوم. کمفورټ، کمفورټ راحت. دوستانو مونږه راحت وایو لیکن که ورسره لګیدای نسو او نه یې لیدای سو. The hotel offers a high standard of comfort and service. Hotel offers a high standard of comfort and service. هوټل د راحت او خدماتو لوړ معیار وړاندې کوي. دوستانو کمفورټ چې سو دا زموږ ستاسو ابستریکټ نام سو، راحت یعنی زموږ ستاسو خلاص نوم سو. سکیل، مهارت. Her job demands a high degree of skill. د هغې دنده د لوړې کچې مهارت ته اړتیا لري. دوستانو مهارت زموږ خلاص نوم سو. سکیل چې سو هغه زموږ ابستریکټ نام سو. مهارت دوستانو موږ یې وایو نه یې لیدای سو او نه ورسره نه یې لمس کوی سو او نه ورسره لاس لګوی سو. دوستانو نو دې ته بیا وایي ابستریکټ نام، خلاص نوم. Her job demands a high degree of skills. د هغې دنده د لوړې کچې مهارت ته اړتیا لري. دوستانو سکیل سو یعنی ابستریکټ نام، مهارت زموږ خلاص نوم سو. بیوټي، ښکلا. دوستانو ښکلا چې ده مونږ یې لیدای سو لیکن کې لمس کوی نسو، ورسره لګیدای نسو. یو شی وینو چې بیوټي ښکلا لري لیکن کې ورسره لګیدای نسو چې موږ هغه راوایخلو یو ځای کېدو، لیکن کې ښکلا چې ده خالی مونږ یو نوم لري، نان ده، ابستریکټ نان ده، لیکن کې مونږ یې دغه کوی نسو، لاس نسو ورسره نه یې لمس کوی سو. وینیو. She won the beauty contest. هغې د ښکلا مسابقه وګټله. هغې د ښکلا مسابقه وګټله. دوستانو ښکلا خلاص نوم، بیوټي ابستریکټ نام. وری، اندېښنه ابستریکټ نام، خلاص نوم. Don't worry, I shall get there safely. اندېښنه مه کوئ، زه به په خوندي توګه هلته ورشم. Don't worry, I shall get there safely. اندېښنه مه کوئ، زه به په خوندي توګه هلته ورشم. ورچ سو دوستانو موږ یې خاص وایو
نه یې لمس کوی سو او نه یې وینو. اندېښنه، پریشاني دا دوستانو abstract noun سو. talent استعداد. talent استعداد. The show is celebration of new young talents. دا نندارتون د نوي ځوان استعدادونو جشن دی. The show is a celebration of new young talents. دا نندارتون د نوي ځوان استعدادونو جشن دی. استعداد یا استعدادونه دوستانو دا abstract noun سو یعنی خلاص نوم سو د ګرامر په بخش کې. لو مینه دوستانو موږ خالی دا لفظ وایای سو په خوله باندې لیکن کې نه یې لیدای سو او نه ورسره لمس کیدای سو نه یې لاس ورسره لګوای سو. دې ته وایي abstract noun یعنی خلاص نوم. I love thinking about the future. I love thinking about the future. زه د راتلونکي په اړه فکر کول خوښوم. I love thinking about the future. زه د راتلونکي په اړه فکر کول خوښوم. دوستانو دا و د نن ورځو درس. الله دې وکړي ستاسو ته خوشبو وګرځېږي. چینل د سر لایک، سبسکرایب او شیر کړئ. که بیا هم تاسو یو کوم سوال یا کوېسچن لرل دوستانو په کمنټ کې راته ولیکئ.